اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زیم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکنډه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 6 سره. لیکچر نمبر 5 کې مونږه د چې کوم د انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن دی د هغې چې کوم سټنډرډز کوم آرټیکلز ورکړي دي کوم دفعات هغې ډیفاین کړي دي په هغې باندې مونږه په تفصیلي توګه باندې په هغې باندې خبره کړې وه چې کوم رولز ریګولیشن دي چې هغه به یو کمپني فالو کوي او په هغې وجه باندې به هغه خپل امپلایز له پروټیکشن ورکوي او هغه به هغه خپل امپلایز له هغه د هیلث او د سیفټي خیال به ساتي. نو په هغې کې مونږ C155 ویلی وو، د هغې ارټیکل 16 مونږ د C155 ویلی وو، بیا د آرټیکل بیا د R164 آرټیکل 10 مونږ په تفصیل سره ویلو چې په هغې کې به د یو کمپنۍ کمی ذموارۍ وي، د هغه به څه ریسپانسیبلیټیز دي، به خپل امپلایز له خپل لیبر له څنګه پروټیکشن ورکوي، په کم طریقه باندې به هغه سیف کوي، په هغه باندې به زیات کار نه کوي، د هغه نه به زیات پې لوډ نه اچوي، د هغه د جسماني طور باندې او ذهني طور باندې د فټیوج نه د تکاوټ نه به بچ کوي، په هغه باندې به پریشر نه جوړوي، د هغه ته به د هغه د ریسټ او د هغه د بریکس او د هغه د ورکینګ اورز او د ریسټ اورز د دې به خیال ساتلی کېږي. د غټ ارګنایزیشن لپاره به د غټ سیټ اپ ارینجمنټ کېږي، د وړوکي ارګنایزیشن د وړوکي سیټ اپ کېږي، دې ته ویل کېږي سایز اف انډرټیکینګ. په دې باندې موږ خبره کړې وه. بیا به دا امپلایر چې دی د کمپني د فرم د دې به اندازه کوي چې زموږ سره نوي ساینټیفیک او ټیکنیکل نالج کم راغلی دی چې زموږ په هغه مونږ فالو کړو، هغې کمپلاینس وکړو، مونږ هغه راواخلو چې د هغې په وجه باندې زموږ اداره چې ده هغه بهترۍ طرف ته لاړ شي او مونږ خپل زموږ چې کم امپلایز دي چې هغه پروټیکټیو شي، هغوی ته یو سیف انوایرمنټ ورکړی شو او هغه په هغې باندې زموږ امپلایز چې دي هغه محفوظ پاتې شي. نیکسټ سلایډ نمبر 32 دی. سلایډ نمبر 32 کې زموږ سره چې کومې خبرې اترې دي نو هغه ریګولیټري فریم ورک خبره را روانه ده، کوم چې موږ په پریویس لیکچر کې ویلو د هغې یو تاسو داسې ویلی شئ چې د هغې کنټینیو فارم دی. ریزیوم کوو موږ د دې ځای نه بیا. ILO International Labour Organization has also published convention associated with specific hazards. اوس هغوی مختلف کنونشنز هم پبلش کړي دي، یو مونږ ویلو ریکمنډیشن او بل مونږ ویلو کنونشنز. دغه کنونشنز دي، هغه رولز دي، هغه آرټیکلز دي، هغه امپلیمنټیشنز دي چې هغه ILO پبلش کړي دي. په هغې کې C115 دی. 115 چې دی دا د ریډیشن پروټیکشن حوالې سره دا سټنډرډز ورکوي. په 1960 کې دا انټروډیوس شوی و C115 چې چېرته ایکس ریز کار کوي، چېرته اټامیک انرژي ده، هلته مختلف ریډیشن هغه پاس کېږي. د مخکې ورځو کې هم یو داسې یو اکسیډنټ راغلی و، یو فیمیل وه چې کوم په د ملکي سطح باندې د اټامیک انرژي لاندې هغې کار کوو او هلته هغه د هغې باډي ایکسپوز شوې وه مختلف ریډیشنز ته. ریډیشنز راغلي و، هغې په وجه باندې هغې ته کینسر لاحق شوی و او هغه فیمیل چې کوم ساینټیفیک افیسر وه هغه د هغې ډیت کاز شو. نو داسې ده چې مونږ کله ناکله داسې وو چې د پیشنټ سره چې کله د هغه ایکسرې کېږي نو مونږ ورسره بلکل ان ایکسپوجر شوي او مونږ د هغه سره ولاړ یو او د دې کیر نه کوو چې یار دا دونه خطرناک ریز دی چې د انسان د هډوکي نه وځي او د هغې ایکسرې وباسي. نو مینس چې دا د انسان د باډي چې کوم د هغه سافټ سیګمنټ دی، د هغه سافټ حصه ده چې کوم غوښه ده د هغې نه هم ډېر په اسانه باندې وتې شي. نو د دې خیال ساتل پکار دي ځکه چې دا په باډیز کې کینسر لاحق کوي. نو موږ له پکار دي چې موږ د دې هر شي خیال وساتو. د سیفټي مقصد صرف دا نه دی چې یار موږ د په جاب وکړو او موږ د په هغې باندې داسې وکړو چې موږ ته پرې ډېرې پیسې میلاو شي. موږ ته به پیسې پې میلاویږي، موږ به دا خبرې چې دی دا په خپل ډیلی لایف کې موږ دا امپلیمنټ کولی شو چې د دې په وجه باندې زموږ خپل لایف هم پروټیکټ شي، نو خلک هم پروټیکټ کړو. نو په دې وجه باندې
د خبرو لحاظ چې کوم دی هغه په هر ځای کې ساتل پکار دي. داسې نه چې سیفټي به مونږ فالو کړو نو مونږ په ډېر پیسې وګټو. نه، د دې مقصد دا دی چې to protect yourself and others. دا د دې مین د دې تیم پکار دی، مین سنټرل آیډیا پکار دی چې دا مونږ په هر ځای کې فالو کولی شو، د په هر ځای کې مونږ ته دا فایده راکولی شي. بیا بل کنونشن چې کوم دی C162 سی چې دی C162 دا اسبیسټاس دا بل سټینډرډز دی 1986 کې دا انټروډیوس شوی او C167 چې دا هیلث اینڈ سیفټي اینڈ کنسټرکشن کوم ځای کې کنسټرکشن کیږي دا سټینډرډز په 1988 کې انټروډیوس شوی او کوم ځای کې چې کنسټرکشن کیږي دا په هغه ځای کې هیلپ ورکوي، په هغه ځای کې دا چې دی سټینډرډز ورکوي چې یاره هلته چې کوم امپلایز دي هغوی به کم اکوپمنټس اغوندي، هغوی به په کم انداز کې کار کوي، څونه ډیوټي اورز به یې د هغوی کم ټایپ کار به کم سړی کوي، په کم انداز باندې به کوي. نو دا C167 چې دی دا په کنسټرکشن سایډ کې موږ ته هیلث اینډ سیفټي د هغې دپاره کنونشنز راکوي. راځو سلاید نمبر 33 ته چې وټ امپلایرز مسټ پرووایډ. امپلایرز کمپنی یو اداره یو فرم یو انډسټري هغه څه پرووایډ کوي؟ سیف پلیس آف ورک. اولنۍ خبره دا ده چې کوم ځای کې د امپلایز کار کوي دیټ از سیف پلیس. د امپلایز داسې نه وي چې بس مړه ورځه پې او ځي پته نه لګي، اوبه پکې دي او الکتریک وایرز تللی دي او شاک پکې دی، ای به بس کېږي به ورځه پې ته پې ورځه، څه ټیسټینګ نشته، چېرته د ګیس کنفاینډ سپیس نه ډیفاین چې یار په دې ځای کې H2S ګیس مې بي اکر کېدی شي. لکه تاسو به په دې کلیو کې اورېدلي چې یاره پلان کې کس کوی ته کوزېدو او هسې چلو شو هغه بس کس کو شو او مړ شو. نو بیا داسې وه چې یو پیره زموږ په کلي کې زموږ د کلي نه بره داسې یو واقعه شوې وه چې 3 کسان په کوی کې مړه شوله. یو ورکو شو نو هغه دا وی چې هغه مړ شو او وروغورځېدو، هغه دا وی چې دی چېرته خپل ښویدله او دا سړی لاړو چې دا زه راوچت کړم. هغې پسې دویم ورکو شو، هلته H2S ګیس و، هایډروجن سلفاید ګیس و، د هغې د وجې نه دویم هم مړ شو. دریم پسې ورکو شو چې یار دا دوه به زه راوخېږم، دریم هم مړ شو. نو څه چلو شو دا د H2S ګیس په وجه باندې 3 کسان مړه شوله. نو که چېرې موږ دغلته د سیفټي خیال ساتلی وي مینس چې هلته فار اگزامپل موږ تیلې لګولی چې به یې دلته هایډروجن سلفاید شته که نشته دی، یا موږ د ټیسټ لپاره بل داسې څوک راویستی وي چې موږ ته د هغې سپیس چې کوم دی هغه ډیفاین کړی دا کنفاینډ سپیس دی نه دی، ګیسز پکې شته نشته، خطرناک ګیس پکې شته نشته دی. نو دې لپاره ضروري دا ده چې امپلایرز چې دي هغه خپل امپلایز له سیف پلیس ورکوي د کار لپاره چې سیف انوایرمنټ وي. and safe access and egress ویل کېږي exact or living place ته، living a place ته. لکه د دې مطلب دا دی چې د سیفټي مطلب دا دی چې داسې ځي چې د هغې 2 دروازې چې ان دروازه وي او آوټ دروازه وي. که تاسو په دې ګاډو کې خیال وکړئ نو په دې کې د آوټ دپاره 2 دروازې، یو هغه په مخې ته وي نو یو په هغې کې شاته ایمرجنسي ایگزیکټ ورته وایي. نو هغه یې د دې لپاره کړي که چېرته اور ولګي او دا مخ ته کسان کوزېږي او شاته ته موقع میلاو نه شي او شاته اور ورسېدو نو چې دا شیشه دوی ماته کړي او په هغې باندې په اسانه باندې وځي. نو چې داسې چې د ان او د آوټ دواړه لارې هغه ډیفاین وي، هغه د امپلایز ته ورکړی شوي د امپلایرز د کمپنۍ د ادارې دا ورکړي چې په دې باندې به تو ان کېږي، په دې باندې ستا سره ایمرجنسي ایگزیکټ هم په دې ځای باندې کېدی شي، په دې ځای باندې تو وتی شي، چې دا خبره هم ډیفاین وي. دویم نمبر خبره چې کوم ډیفاین کېږي هغه د سیف پلانټ اینډ اکوپمنټ. چې کوم اکوپمنټس د امپلای استعمالوي، په کوم باندې چې دی اپریشن کوي، په کوم باندې چې دی کار کوي چې هغه سیف وي. دی نیډ ټو انسپیکټ چې هغه تا پراپر انسپیکشن د هغې کړي چې هر چېرته داسې آیلي تنګ خو پکې نشته چې د هغې په وجه باندې د امپلای لاس وښویږي او هغه په هغې کې راګیر شي او پاره باندې کړ شي. چېرته داسې شاک خو پکې نشته دی چې هغه د دې سره ده ته شاک ورسي. چېرته داسې تیره څه شیز خو پکې نشته دی چې هغې سره ده کپړې ونښلي او دی راکاږي ځان ته چېرته دی مړ نه کړي. د دې پراپر انسپیکشن کول، هغه سروس کول، که چېرته بیا خراب وي نو هغه ریپلیس کول، دا
دا چې کوم دا د امپلایرز کار دی، د کمپنۍ کار دی، د انډسټري کار دی چې هغه به خپل امپلایز لا سیف پلانټ او اکوپمنټ ورکوي چې د کار ځای او د کار سامان چې په کوم باندې کار کوي چې هغه سیف وي. دریم نمبر سیف سیسټم اف ورک. دا مطلب دا دی چې دا امپلای په کوم ځای کې کار کوي د هغې سراونډینګ هم سیف وي، هلته چې کوم کار پروسیجر کېږي نو هغه هم سیف وي. فار ایگزامپل موږ وایو چې سراونډینګ دا دی چې دی را روان دی او دلته پړوی دی په هغې کې څه ایلي تنګ هغه را خویږي را بهیږي په مخه باندې په هغې باندې خلک را غورځېږي، یا موږ داسې ویلی شو چې چېرته داسې یو ایریا پکې ده چې هغه کولیپس کېدی شي، هغه را غورځېږي، میبي چې هغه را وغورځېږي او د دې سره د امپلای چې دی ته انجري راشي. بل داسې څه مسله جوړېدی شي چې د هغې په وجه باندې د امپلای چې دی هغه د اکسیډنټ یا د انسیډنټ شکار کېدی شي، نو دې به خیال ساتي. اپروپریټ ریویو، هغه ځای بار بار کتل، هغه پراپر چیکینګ کول، داسې نه ده چې بس نن مې چیک کړو بیا یې په تندر مه لګوه چې بیا میاشت پس او کال پس به بیا ګورو څنګه چې پاکستانو طریقه ده نو داسې به نه کوو. پلانینګ اینډ کنټرول انشور کنټینیوس سیفټي اف میتھډس، د دې لپاره پلانینګ کول، پراپر د هغې چیک اینډ بیلنس ساتل، پراپر د هغې صفایي کول، داسې نه وي چې بس یو پیره مونږ صفایي وکړله او بیا به میاشت پس ورسره ګورو دا خو میاشت په میاشت مونږ را صفا کوو، نو نه، د هغې به پراپر چیک اینډ بیلنس ساتئ، دا به ستا سره چې کوم سراونډینګ دی نو هغه هم ستا سره سیف شو. مونږ یو خبره وکړه د کار ځای سیف کول، په کم پلانټ او اکوپمنټ چې د امپلای کار کوي هغه سیف کول، د هغې سره سره چې کوم سراونډینګ دی هغه سیف کول، دا د کمپنۍ د ادارې د فرم د انډسټري ذمه داري ده چې دا به خپل امپلای له دا ورکوي. ټریننګ اینډ سوپرویژن ټو انشور کمپیټنسي، بل دی به د خپل سټاف له ټایم په ټایم باندې ټریننګز ورکوي، هغوی ته به فار ایگزامپل یو نوی مشین راوړی شو نو داسې نه چې بس ورځئ پرې کار پرې کوئ، نه، په دې باندې به دوی ته ټریننګ ورکړی شي چې بهی تاسو په دې باندې کار داسې کوئ، د دې دا ډرابیک کېدی شي، دا مشین د دې دا پرزه داسې را غورځېدی شي که مونږ داسې رف یوز کړو، دا پرزه دې سلیپ کېدی شي او چې سلیپ شو نو لاس ماتولی شي، لاس کټ کولی شي، په خپې باندې دا مشین راتلی شي، نو دې خیال ساتل د دې دپاره چې د دې ستاسو سره چې کوم امپلایز دي د دې کې کمپیټنسي پیدا شي، قابلیت پیدا شي، په دې کې ابیلیټي پیدا شي د کار کولو. سلایډ نمبر 34 دی what is competence. competence وایي څه ته؟ نو competence د 4 words د دې لپاره راوستلی شوي دي. KATE. K باندې knowledge، A باندې ability، T باندې training، E باندې experience. چې ستا سره کوم امپلای دی چې د هغه نالج وي د یو کار حوالې سره، هغه په هغې کار په فلو باندې پوهي دا کار داسې کېږي، بل په هغې کې د دې کار کولو صلاحیت وي، داسې نه ده چې ته انجینر کس راغلی د هغه نه نان انجینر کار اخلي او نان انجینر کس راغلی د هغه نه انجینرینګ کار اخلي، په دې کې به څه چل کېږي، په دې کې به مسلې هغې نه به ابیلیټي هغه ته میلاو نه شوله، د هغې په وجه باندې به هغه ته مسلې مخامخ کېږي. دریم نمبر باندې ټریننګ، دوی له پراپر ټریننګ ورکول، ټایم په ټایم باندې هغوی ته ټریننګ ورکول چې دوی د دې کیپیبل شي چې کم ورک فلو کېږي، کم کار کېږي، چې په هغې باندې دی پوهوي چې دا پلانټ څنګه اپریټ کېږي، دا مشین څنګه اپریټ کېږي، او د هغې سره سره ایکسپیرینس چې دوی تجربه هم کېږي چې دی د دې اکوپمنټ سره یوز شي. سلایډ نمبر 35. سلایډ نمبر 35 دا ډیفاین کوي چې اپارټ فرام امپلایز، یو خو دا ده چې امپلایر به خپل امپلایز ته پروټیکشن ورکوي، هیلث او سیفټي به یې خیال ساتي، د امپلایز نه د ملازمینو هټ کر دا امپلایر دا کمپنی دا فرم دا انډسټري به چا له تحفظ ورکوي. who else must the employer protect، چا له به تحفظ ورکوي، نو هغه په دې مخکې سلایډ کې را روان دی. فار ایگزامپل دا په دې پکچر کې دا شو کوي چې دلته څه ورک روان دی په دې سایډ باندې، تاسو ګورئ چې no unauthorized admittance، unauthorized کس د دې ته داخله نشته دی. protective footwear must be worn in this area، په دې بل کې وایي چې پروټیکټیو پایزار به دې اچولی، جیکټ به دې اچولی چې دې ځای ته را داخلېږي چې تا باقاعده د خپل هیلث او د سیفټي خیال ساتلی چې کوم PPEs دي هغه دې اچولي، هله به دې سایډ ته را انټر کېږي. نو دا هغه خلکو دپاره چې کوم خلک
ویزیټرز دي، هغه امپلایز نه دي، هغه ویزیټرز دي، هغه راځي دې سایټ ته، نو د هغې دپاره به امپلایز چې دی هغه د دې خیال ساتي. بیا دا د دې حوالې سره زه تاسو ته یو جنرل اگزامپل درکړم، او اگزامپل دا دی چې ګبین جبه یو ډېر ښه سایټ دی، سوات کې دا لوکیټډ دی. هغلته داسې وشوله چې فیملی راغلي وه، هغه فیملی د هغوی هسبینډ ورسره و، وایف یې وه، هغه هسبینډ هلته کنسټرکشن اکټیویټیز روان وو، او کنسټرکشن اکټیویټیز چې کله روان وو نو هلته دوی ته یا بورډ نه دی لګېدلی، یا بورډ لګېدلی خو دوی نه دی لیدلی. اینی هاو څه فیټ راغلی دی، څه بدقسمتي راغلې ده، او هلته نه بره چېرته شاور لګیا و، کار کو، او هغې هغه خیال نه و، نو هلته نه ګټ راغلی دی، په سړي په سر باندې لګېدلی دی، سړی په اټک باندې مړ شوی دی. بیا هغوی کیس وکړو، نو ډپارټمنټ والا ورته وویل چې موږ خو دلته باقاعده وارننګ بورډز لګولي وو، ساین بورډز هم لګولي وو چې دا نو ګو ایریا ده، موږ دلته څوک نه پرېږدو، تاسو مخکې مه ځئ، تاسو ولې تللي دا، تاسو په خپل ریسک اینډ کاسټ باندې تللي یې. اینی هاو د هغې د وجې نه د هغه ډیت اکر شو. نو په دې کې دواړو طرف ته قصور کېدی شي، میبي چې کم امپلایر و، کم فرم و، کم کانټریکټر و، په کار ده چې هغه دغلته فینس لګولی وي، دغه ځای جالونه چاپېره کړي چې بهایي نو ګو ایریا، مخکې مه ځئ، مخکې تاسو اجازت نشته دی، ښه غټ غټ ساین بورډز لګېدلی وي چې بهایي بالکل دغلته کس ولاړ وي چې مخکې کار روان دی، تاسو مه ځئ، ولې ځئ تاسو. نو بیا به دغه دونه غټ اکسیډنټ به نه اکر کېدو، دونه یو قیمتي جان به نه ضایع کېدو. نو دا یو اگزامپل ما ستاسو سره شیر کړو چې د امپلایر کار دا دی، د فرم کمپنۍ کار دا دی چې هغه بس خپل امپلای له پروټیکشن نه ورکوي، بلکې په دې سایټ ته چې لوکیټډ څونه خلک دي، په دې سایټ باندې خلک ځي راځي، یا په دې سایټ باندې خلک څوک وزټ له راځي، نو چې هغوی ته هم پروټیکشن پرووایډ شي. اوس په دې کې څوک دا کمپنۍ به څوک داسې چې هغه به بچ کوي، هغوی ته به پروټیکشن ورکوي د امپلایز نه علاوه. anyone affected by their business activities، څوک د هغې نه هغه اثرانداز کېدی شي. ویزیټرز چې کوم انوایټډ ویزیټرز دي، ان انوایټډ ویزیټرز دي، لکه فار ایگزامپل انوایټډ دا دی چې څوک کانټریکټر و، هغه خپل چې کوم ایگزیکیوټینګ ایجنسي وه، فار ایگزامپل کانټریکټر اے بي سی و، او سی این ډبلیو د هغې یو ډپارټمنټ دی، هغه یې د هغې ایگزیکیوټینګ ایجنسي وه، او د اے بي سی کمپنۍ والا د سی این ډبلیو ټیم ته دعوت ورکړو چې تاسو راشئ زموږ دا سایټ وګورئ. دا انوایټډ دي. ان انوایټډ دا دی چې لاروي یو کس راغی، هغه وایي چې دا سایټ ګورو چې دا په روډ باندې کار څنګه روان دی، دا برم کېږي، دا څنګه کېږي، یا دا ریټینګ وال جوړېږي، دا څنګه جوړېږي، هغه دې له راغی. لافل ان لافل، لافل دا دی چې قانون والا راغله، بغیر قانون والا خلک راغلله، یا اسیم څوک راغلله د دې وزټ کوي، نو دا په وزټرز کې راځي. کانټریکټرز راتلی شي، ممبر آف د پبلک راتلی شي، ایم پی ایم این اے راتلی شي، څوک ناظم راتلی شي، نو دې ته مختلف خلک راتلی شي، نو هغه به دا وزټ کوي، نو دې به دا ګوري چې یاره دې ته به زه څنګه پروټیکشن ورکوم. زما په خیال دا لیکچر چونکې بیا نور هم اوږدېږي، ځکه چې په نیکسټ سلایډ کې بیا زموږ سره آرټیکل 19 به مونږ C155 تحت هغه بیا سټډي کوو. نو د هغې نه مخکې دې ځای پورې زه په دې ځای باندې اکتفا کوم، ځکه چې زما لیکچر بیا اوږدېږي، او زه غواړم نه چې زما سټوډنټان چې کوم دي هغه فیټیوډ محسوس کړي، بلکې زه دا غواړم زما سټوډنټان زما لیکچر انجوای کړي. په دې وجه باندې زه خپل لیکچر په دې ځای باندې سټاپ کوم. امید لرم چې انشاءالله تاسو به دا لیکچر په دې نه ډېر زیات څه ګین کړي، او دا به ستاسو ډېر زیات انشاءالله په فیوچر کې د پیپر دپاره، د لرنینګ دپاره، د کار دپاره ډېر په کار راسي. او امید لرم چې تاسو به دا په ښه طریقه باندې زده کړي. ورکه خپل ټیچر ته کریم الله ته اجازت، په لوی الله سپارم، د الله په امان.